إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زمان معزز مسافرو مشرانو كشرانو حاضرينو سامعينو زمان استاذي ننني موضوع
اهمیت الصلاة فی الاسلام ده. زمنګ استاد په دین کې من څومره اهمیت لري. منز د اسلام د پنځو بناګانو نه یو بنا ده. د دین اسلام پنځه بناګانی دي. یو بنا پکې منز دی ورو. قرآن عظیم الشان کې بار بار د دې بنا ذکر کیږي. اولنې سورت چې سورت فاتحه ته ویل کیږي یا اول سورت چې کوم ترتیب مصحف کې ده د دې سورت یو نوم سورت الصلات ده. علما مفسرین لیکي د مانزه سورت ولې دا په منځ کې ویل کیږي. ابتدا کې هغه سورت چې روزانه 15 وخت مانځه کې په هر رکعت کې دا سورت ویل کیږي. بیا دې پسې دوهم سورت چې سورت بقره ته ویل کیږي. فرمای رب العالمین ذالک الکتاب لا ریب فیه. دا هغه کتاب چې رب العالمین را لېږلی دی. دا هغه کتاب چې په لوح محفوظ کې پروت دی. لا ریب فیه د دې په حقانیت کې څه قسم شک و شبهه نشته. هدن للمتقین دا هدایت دی د پاره د متقین. اوس د متقی صفت کوي ما او تا ته چې دا متقین څوک دي؟ الذين يؤمنون بالغیب. دا قرآن چې د متقین د پاره هدایت دی دا کم خلق دي متقین؟ د دې تفصیل کوي رب العالمین. دا متقین هغه خلق دي چې ایمان په غیب لري. الله یې لیدل نه دی ایمان یې راوړی فقدرته له ایمان راوړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام لیدل نه دی ایمان پر راوړي. جنت لیدل نه دی ایمان پښتا. جهنم لیدل نه دی ایمان پښتا. مخکنی انبیاء لیدل نه دی ایمان پر راوړي. ایمان پر لري. نو دا خلق د فاره هدایت. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. ایمان په غیب لري او منځ کې هغه منځ الصلاة چې الله ویلي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته په امر کړی او جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګرو خپل صحابه او خپل امت ته دغه تعلیم ورکړي چې داسې منځ وکوي. عام نه ويقيمون الصلاة. هغه منځ چې الله ویلی او نبی علیہ السلام کړی تطبیق کړی او به صحابه کرامو ته دغه منځ تعلیم ورکړي به امت تفریح. دا ټول دلالت د مانځه په اهمیت باندې. لقمان حکیم سے خپل بچی ته امر کوي هغه مهم شی یا بنی اقم الصلاة. اے بچیا منز کوا منز په صحیح طریقې سره کوا. وامر بالمعروف امر په نیکیو کوا. ونهى عن المنکر او د نارواو نه خلق منع کوا. لقمان حکیم صاحب چې خپل بچی ته تعلیم او تربیت ورکوي څه وایي ورته؟ منز کوا. ګوره منځ نه پاتې نشي. نو محترم ورونو منز د اسلام د 15 بناګانو نه یو بنا ده. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. مؤمنان څوک دي؟
مؤمنان هغه خلق دي چې کله د الله ذکر وشي د الله نوم یاد شي د زړه نرم شي د الله د ذکر سره فورا د زړه نرم شي وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ او چې کله د قرآن عظیم الشان آیات ولوستل شي د مؤمنانو باندې زادتهم ایمانا بی ایمان زیدی وعلى ربهم يتوکلون فل رب باندې دې څه کوي بیا توکل کوي نو به فرمای دا مؤمن چې د زړه د الله د ذکر سره نرم شي دا سره چې د قرآن د تلاوت سره د ایمان زیاتیږي دا سره چې په خپل رب باندې ایمان لري الذين يقيمون الصلاة دا هغه خلک دي چې مون صحیح طریقې سره کوي ومما رزقناهم ينفقون او هغه مال چې د طرف ورکړل دي هغه انفاق او خیرات او صدقات کوي به رب العالمین د دې خلکو د فار یو فیصله کوي یو جایزه مقرر کوي یو حکم کوي وی اولئک هم المؤمنون حقا دا صحیح مؤمنان دي د الله نوم یادېږي د زړه نرمي د قرآن تلاوت کیږي د ایمان زیاتیږي او فرض من ایمان لري منزله کوي انفاق کوي نو رب اولئک هم المؤمنون حقا دا حقیقي او صحیح حق مؤمن دی نورونو منز دا د مؤمن مسلمان او د خپل رب مین کې یو صله ده یو رابط ده کله چې ته یو سړی ایمانداری ګورې یو سړی باندې فیصله کوي چې دا ښه سړی دی دیندار او د متدین دی دغه مانځه ته ګوره که دا منځګزار او ته به فیصله کوي چې دا ښه سړی دی د 15 وخته مانځه پابندو د 15 وخته جمع پابندو دا به مؤمنان په فیصله کوي چې دا ښه دیندار او متدین سړی دی ظاهری شر ظاهر منی او ظاهر کې سړی برابر دی اوس پټ امور د الله سره دی بلکې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې بکله یو قوم باندې عمله کوله چې بلال ویل به غوږ کړي دي کړي ته اذان پکې کیږي او مونږ کوي دا مؤمنان دي فرید نو اذان کول او مونږ کول دا شعائر الله دي شعائر الاسلام به بغي باندې جنگ نکو بني الإسلام على 5 عبد الله بن عمر رضي الله فرمای چې الصادق المصدوق حبيبنا وحبيب رب العالمين فرمای بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان اسلام پنځه بناګانو نه جوړ شوی دی یو بنای شهادت الله اله الا الله دوهم بنای اشهد ان محمد رسول الله دریم بنای منځ کول دا مخکنی دو بناګانې چې ذکر شي الله باندې شهادت رسول الله باندې شهادت د دې دواړو د اوامرو مطابق منځ کول صحابه کرام فرمای العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر زمنګ او د دې خلکو مسلمانانو او د کفارو مینځ کې چې شته مونږ دي نو که چا مونږ کو مؤمن مسلمان دی او که چا پرې خود فقد کفر دا الفاظ دي به دا کافر شي او بعض روایتونو کې راځي چې من ترک صلاه متعمدا قصدا یو سره مونږ پرې دي نو فقد کفر دا یقینا کافر ورونو مونږ کول
دا به په هغه طریقه موږ او تاسې کوو چې کومه طریقه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. یو ځل زه جمعات کې ناست وم، تلاوت مې کوو د مانځه نه وروسته نمر داسې زیړ شوی دی، نو یو ورور مې ولید چې راغی، 4 رکعاته مونځ یې په 1.5 دقیقه کې وکړ. داسې تیز مونځ، داسې چټک، کته پورته فوجي مونځ یې وکړ. نو ما راوغوښته، ما وروره دا د کوم مونځ وکړ؟ دا مونږ ته چا ښودلی و او دا کوم وخت کې دی وکړه؟ الله دونه ښکلې ځواني دله درکړې ده، دونه ښکلی وجود دی، دونه ښکلی سړی، ښکلی شکل صورت دله رب درکړی دی. ته ګوره سامنے فریضه د 5 وخته مونځ، دې وخت کې اوس نمر زیړ شوی دی او بیا داسې ټکټکې کې فوجي مونځ شروع کړی ده. کوم الهي او محمدي مونځ چې دی هغه نه کې او دغه فوجي مونځونه دې شروع کړي. دا ته چا ښودلی دی ورو؟ نو ورونو وایي زما دوام و ډیپټي مې وه، نه مې شو کولی چې دوام نه اوس رالم. د دنیا د ډیپټۍ دپاره هغه رب العالمین چې کومه ډیپټي، هغه رب العالمین چې کوم ما او تا باندې مقرر کړی دی هغه موږ لیټ کوو. د مال کې به الله څه برکت واچي، په دې ډیپټۍ کې به الله دله څه برکت واچي. متاسفانه زمونږ مسافر رونه ډېر زیات سست دي په مانځه کې، خصوصا د سهار مونځ. په کومو محلو کې، په کوم ځایونو کې چې زمونږ پښتانه افغانان رونه او څونه ډېرې 2-3 کسان به پکې ته ګورې سهار مانځه کې. ډېر افسوس دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو مبارک حدیث دے، فرمائی من صلی الصبح، حضرت جندب رضی اللہ عنہ نے روایت، من صلی الصبح فهو فی ذمة اللہ، چاچے د سحر منځ وکړه په جامع سره، دا د الله جل جلاله د ذمہ داری کې شي. الله به د دې انسان حافظ و ناصر شي. د دې معنی دا نه ده چې یو سړی مونځ کې دغه یو سړی مونځ کوي نو هغه ته به مصیبت او فتنه که څه راځي، دا د الله ذمہ واری کې د مونځ یې کړی دی، خامخا که اوس الله ته لیکلي په تقدیر کې هغه به رسېږي. خو لیکن دغه زیاتو د دنیا او د شیطان د شرور او د دې نه به الله ساتي. نو که کوم وخت ولا مرګ راغی نو دی خو د الله جل جلاله په نگرانۍ کې دی، ان شاء الله د عاقبه بخي. بل حدیث کې راځي لن يرج النار احد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، وي اذ کله هغه سړی جهنم تنور ته ننوځي چې هغه د سحر نمر خطلو نه مخکې منځو کی او د نمر د پریوتلو نه مخکې منځو کی. نو علماء لیکي چې دا د سحر منځ دی او د مازیګر منځ دی. سحر منځ او د مازیګر منځ دا دونه یو مهم ارکان دي. اسقل الصلاه حدیث کې راځي منافق مسلمان باندې درون منځ چې ملای ماتي هغه د سحر منځ دی. اورونو منځ کوشش دا وکړي چې با جماعت وکړي. زمونږ استاد من ارچا پشي کیږي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي دا کتاب د الفقه الاکبر، هغه په دې باندې تصریح کړی دا داغه دا نص وی والصلاة خلف كل بر وفاجر جائزه، من د هر فاسق فاجر نه رستا دا جایز کیږي. سامن بابا نو ګوري چې دې سړي ګیرشته او د دې نشته. هغه دونه وایي چې دا مسله دومره مهمه ده
چې هر قسم سړی د پیدا کو خو چې جمع د نفات نشي با جماعت منځ وکا نو که ګیر خېلې فاسق فاجری نور ګډوډ سړی خو ته منځ کې ته په هيئت کې په دې جماعت کې سره شریکي ته یو شریکار کې شرعي کار کې نو دا منځ د نفات نشي منځ ضرور باید وکي نو دون اهتمام کوي چې د هر سړی فاسق فاجر شاته من جائز دی خو چې د نفات نشي یو سړی یو ځل عمر فاروق رضی الله عنه روایت دی فرمایي چې یو سړی یو ځل راغی موږ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مبارک مجلس کې ناست یو سړی راغی تک سپیری کپڑے اچولی دی تک تور ویختانی دی دا سفر آثار پی سرخ کاری نا نی دا ناس خلق پی جانی نا دغا سڑے صحابہ پی جانی ہیچ که منگ یو بل سرن پی جانو ناشنا سڑے دے رازی او دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا مخامخ گونڈو پا گونڈو باندے زنگون پا زنگون باندے کینی او خپل لاس دا نبی علیہ السلام پورانو باندے دی او تا فرمائی چی یا محمد اخبرنی عن الاسلام او محمد رسول الله ما ته د اسلام راته وایي چې اسلام څه ته ویلی شي ناشنا سړی دی راځي مخامخ کینی صحابه ناس دي باندې تیریږي هغه ته زنګون په زنګون کینی او لاسو ته په زنګونونو وږدي وایي موږ ته اسلام وښایه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي ان تشهد ان لا اله الا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت وتصوم رمضان دي تويلش اسلام ده اسلام پنځه بنایو ته بیان بیا دا ملمه ورته وایي چې صدقت بالکل د رښتیا خبره وکړه بالکل صادق رښتیا حق خبره دی وکړه څه قسم دروغ پکې نشته نو عمر سے فرمایي چې موږ سخت تعجب وکړو چې ناشنا ملمه دی يسأله ويصدقه سوالم کوي او به دا تصدیق هم کوي چې رښتیا خبره دی وکړه ناشنا ملمه دی عجیب نو نورې پوښتنې هم کړي دي نبی علیہ السلام خلاص ملمه او تروانش نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه ته فرمایي دا څوک ووم پیژاند وینا ورونه اولیاء کرام ټول ناس صحابه کرامونه غټ اولیاء کرام نور نشته کنهشته نشته هغه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مجلس ملګری قریبی دوستان محبین رسول الله ناستی سره راضی په خپل سترګې ګوري او پیژنې نه چې دا څوک دي معلومیږي دا چې صحابه په غیب نه پوهیدل بیت نبی علیہ السلام ته پوښت کوي چې دا څوک عمر فاروق غوندې هستی هغه ناس خلیفہ راشد هغه انسان چې شیطان باغ سره په یو کند یو وادي کې نشتله زور طاقت نه لري تختیله بته عمر صاحب ناس ته نه پويږي وای موږ ته پته نشته چې دا څوک نبی علیہ السلام ته وایي چې دا جبرئیل امینو دا جبرئیل راغله او تاسو ته دین خو ده نورونو د اسلام د بنا او د فاره د منځ د خودلو د فاره جبرئیل راځي بل روایت کې راځي یو ځل نبی علیہ السلام له جبرئیل راغی د سحر منځ ورو به د ماسپخین منځ به د مازیګر 15 وخت منځونو ټیم او تو خود بل ورځ به راځي داغه نه لغون د لیټ او تو یعنی د منځونو د خودلو د وختونو د تعلیم د فاره هم الله جبرئیل را لېږي معلومیږي دا چې یو مهمه مسله ده نور منځونو کې سستی نه ده پکار الله دې موږ او تاسو ټول من گزاره جوړ کړي الله دې زمونږ او تاسو بچي دیندار من گزاره جوړ کړي بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء ودار أمن وإيمان وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء ودار أمن وإيمان وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. الله كم خلق تشریف فرما دی اور اغلی دی یا اللہ ددی دین دنیا خیسته کی یا اللہ شرع حاجتونه پوره کی، الله گناہونه معاف کی، یا اللہ من گزارے جوڑ کی، اللہ بچی دیندار متدی کی من گزارے کی، یا اللہ شرع حاجتونه پوره کی، اللہ کدی چا بیماری بیمارین خکی، اللہ کدی چا شرع حاجت غیر پوره کی، اللہ دا ہر مومن مسلمان فضل کی تاتے و حاجت دے، یا اللہ فدی جمع مبارک کی، یا اللہ دا دغه مومن مسلمان شرع حاجت پوره کی، یا اللہ دا گناہون نے وساتی، اللہ دا سر و مال فامن کی، اللہ دا نیکو کارو توفیق ورکی، اللہ من په هغه لار باندې روان کې چې کومه لار استاد نبی د استاد صحابه او د خلفاء لار ده. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سووا صفوفكم رحمكم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله